یتلاوی د کار لپیل وړاندې سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد ګلاب منګر سره لیدنه تر سره کړه او د نورو موضوعاتو سربیره ژمنه وکړه چې د پل د چارو څخه به په مسلکي او پنی ډول هر اړخیزې څېړنې تر سره کړي. دوی ژمنه وکړه چې څېړنې به د لابراتوار او نورو وسایلو په وسیله په شفاف ډول تر سره کړي او د وروستیو اجراتو په موخه به مرکز سره معلومات شریک کړي. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د ټولګټو چارو وزارت یاد پلاوی ته سپارښتنه وکړه تر څو په بیړني ډول خپلې چارې بشپړې او د ولسونو د قیانات په موخه له خلکو سره د ترسره شوي کار په اړه معلومات شریک کړي. هغه یو ځل بیا ټینګار وکړ چې د ټولګټو چارو وزارت له لوري د پل جوړولو چارې معیاري او دواړه لوري ورته د 450 متره په اوږدوالي سړک جوړ کړي تر څو د دې ولایت د یو شمېر ولسوالیو او څیرمه ولایتونو اوسیدونکو ته د تګ راتګ ستونزه حل شي.